هیواد د آبادۍ د یو بل زیری سره. موږ اوس اراده کړې ده چې یو لس منزله چې تر ټولو لس تر ټولو جګ ساختمان به وي په دې ښار کې. الحمدلله اوس خو افغانستان هغه وخت کې نه دی کوم چې مخکنی وخت و، اوس انجینر صاحبان ډېر زیات دي. منظم شي مثلا د صرافۍ بخش یو خاص ځانګړی ځای ولري، د زرګرانو بخش یو ځانګړی ځای ولري، ټولو سوداګرو همیشنۍ غوښتنه دا وه چې موږ باید د مرکز په سطحه د کونړ د ولایت د مرکز په سطحه یو مارکیټ ولرو د قیمتي کانو د تجارت دپاره. پنځه منزله په زړه پورې او لوکس مارکیټ را جوړ شوی. خپل تجارتي اعلانات مو موږ ته وسپارئ، موږ په خپلو مخکښو نشراتو ستاسي تجارت ته وده ورکوو. د کونړ ټي وي درنو لیدونکو سلامونه، خدای دې وکړي تاسو ټول به راته روغ جوړ یاست. یو ځل بیا اظهار ارمان ستاسې به درانه چوپړ کې، او دا ځل هم د هیواد د آبادۍ د یو بل زیری سره. درنو لیدونکو، د اسدآباد ښار په اوله ناحیه کې د اسدآباد ښاروالۍ لخوا پنځه منزله په زړه پورې او لوکس مارکیټ را جوړ شوی چې د کونړ ولس ورته خورا ډیر خوښ دی او د دغې مارکیټ ډیر قدردانۍ کوي. نن یې د اسدآباد ښاروالۍ سره دغه مارکیټ په اړه خبرې اترې کوو، او همدارنګه د عام ولس سره او د سوداګرو سره خبرې اترې کوو. نو تاسې راسره په دغه خپرونه کې تر پایه مل پاتې شئ. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مشي. د اسدآباد ښاروالۍ تخنیکي او مسلکي عمومي مدیر سمیع الله عادل مې تر څنګ ولاړ دی چې دی به د دې مارکیټ په اړه بشپړ معلومات راکوي. مدیر صاحب، نوموړی کې خو ستړي مشي د کونړ ټي وي ته ډېر زیاته مننه اظهار صاحب چې راغلی او زموږ دغه ودانۍ نه مو لیدنه وکړه، او غواړی چې زموږ دغه کړنې د ټول هیواد ولسونو ته وړاندې کړي. ډېره زیاته مننه. زموږ لیدونکو ته به لومړی دغه معلومات ورکړي چې دا څو منزله ودانۍ ده او په څه موخه اسدآباد ښار کې جوړه شوې ده. دا چې د اسدآباد ښاروالۍ د خپلو عایداتي منابعو د ایجاد لپاره خپل فعالیتونه کوي، او دا هم زموږ یو عایداتي منبع ده. نو په همدې موخه باندې منګه یو باب پنځه منزله ودانۍ دلته اعمار کړې ده، او اوس مو ګټه اخیستنې ته هم وړاندې کړې ده. الحمدلله چې اوس د کاڼو تجارانو دا ځای د وطلبۍ له لارې ګټلې ده، او تقریبا د میاشتې یو لک او دوه څلوېښت زره افغانۍ ته موږ ته راځي، او تقریبا په کلني عاید کې زموږ څه کم دوه میلیونه افغانۍ زیادت راغلی. له دې مخکې په اسدآباد ښار کې د کانو لپاره کوم مارکیټ و؟ نو دا خو واضح خبره ده، ټول کونړیان هم پوهېږي او ټول خلک پوهېږي، بالخصوص د برخې خلک. هغې بیا تخنیکي په دې غږېدلی شي چې د مارکیټ ته څومره اړتیا وه، څنګه وه، خو ولې دوی د مقرر غوښتنو او دوی د ضرورت په اساس باندې موږ دونه ویلی شو چې په اسدآباد ښار کې داسې کوم مارکیټ موجود نه و، او دې ته شهید اړتیا هم وه.
خوشبختانه چې دوی بولې کې وکولای شو تر ټولو لوړ نرخ وړاندې کړي او دغه ودانۍ خپل ځان ته د یو مارکیټ په صفت باندې ونیسي. دغه مارکیټ ته څومره بودیجه ځانګړې شوې وه؟ دا په ټوله کې د اسدآباد ښاروالۍ په داخلي عوایدو باندې جوړه شوې چې 23 میلیونه افغانۍ مصرف پرې راغلی. یو پوښتنه چې پخوا به زیاتره وختونه چې داسې مارکیټونه په کونړ کې جوړېده، انجینران به د نورو ولایتونو یا د ګاونډۍ هیوادونو څخه راوستل، اوس الحمدلله موږ په کونړ کې او په افغانستان کې ډېر زیات انجینران لرو، دغه نقشه شا واچول؟ الحمدلله اوس خو افغانستان هغه وخت کې نه دی کوم چې مخکنی وخت و، اوس انجینر صاحبان ډېر زیات دي، ډېر زیات پوهنتونونه دي چې د انجینرۍ برخه کې قدرونه وړاندې کوي ټولنې ته، او موږ ښه متخصصین لرو په مختلفو برخو کې د انجینرۍ، او الحمدلله په دې برخه کې افغانستان چاته محتاج نه دی. ډېره زیاته مننه. دا به راته ووایي چې د سوداګرو لیوالتیا څنګه وه دغه مارکیټ ته، چې مثلا دغه مارکیټ په کوم وخت کې جوړ شو، تاسې ګټې اخیستنې ته سپارلو، د سوداګرو لیوالتیا راته ووایي؟ لیوالتیا د سوداګرو بیخي ډېره زیاته وه، چون ما تاسو ته په خپلو خبرو کې مخکې وویله چې موږ اسدآباد ښاروالۍ البته د خپلو عایداتي منابعو زیاتوالي په خاطر دغه ساختمان جوړ کړی، نه مخصوص د یو خاص کار لپاره، نو د کې د کونړ مختلفو سوداګرو د مختلفو فعالیتونو لپاره راغلي وو، او دغه کله چې موږ دا وطلبۍ ته ورکو نو سوداګرو کې ثبتنامې کړې وې، ډېره زیاته لیوالتیا یې درلودله. نو لیوالتیا نه وروسته د کانو برخه دوی خلک وتوانېدل چې دا ساختمان په همدغه نرخ باندې وګټي. اول نه پرمختګ دی، همداسې ورته ویلی شو. د بل پلوه موږ ویلی شو چې کونړ خو ډېر غني دی، غرونه چې دي قیمتي ډبرې لري، نیمه قیمتي ډبرې لري، نو دې لپاره چې دغه نورو ځایونو ته ځي، یا فراګنده، یا د امارت اسلامي د چوکاټ نه بل ځای کې، یا د یو چوکاټ نه بیرون دا خریدو، نو دلته یو مناسب مارکیټ دی، په یو ځای باندې دوی کولی شي خپل خرید و فروش او کوم چې لازم وي دوی دغه برخه کې ټول تجارت وکړي او خپل روزمره تجارت مختوي. تاسو یادونه چې دغه 15 منزله مارکیټ دی د اسدآباد ښاروالۍ لخوا په اسدآباد ښار کې تر اوسه د سیلوي مارکیټ جوړ شوی، خو دا نه دی دومره باید ویم چې دا ساختمان په خپل دغه چې تقریبا یو ته کوي او 4 منزله نه دي، نو تا کوي په شمول موږ 15 منزله وایو، او نو دا نوی دی د ساختمان، موږ بل نه درلود مخکې، دا مغلنی مارکیټ دی چې په داسې کیفیت باندې و. دا چې تاسو ویل د تکاوی سره 15 منزله دغه مارکیټ دی، په اسدآباد ښار کې نمړی مارکیټ دی، د خلکو لیوالتیا د سوداګرو لیوالتیا هم تاسو ویل کنه، اوس د ښاروالۍ یا د ښاروالۍ لیوالتیا د مارکیټونو سره پیدا شوې چې نور همداسې ډېرې پروژې پلي کړي تر څو ولس همدغسې راضي وي لکه څنګه چې د دې مارکیټ څخه راضي؟ بلې، همدغې حالات ته په کتو دا یو ضرورت دی، په اسدآباد ښار کې معیاري ودانۍ شته خو ډېرې نشته، نو دغې نیمګړتیا او دغې کمی د ډکولو په خاطر باندې موږ اوس اراده کړې ده چې یو 10 منزله چې تر ټولو جګ ساختمان به وي په دې ښار کې، دې ته موږ تکل کړی دی، تر دې دمه یې د مهندسۍ د برخې کارونه په ښارسازۍ وزارت کې مخته تللي دي. نو چون دا یو مغلق ساختمان دی، یو نوی ساختمان دی بالخصوص د کونړ لپاره، نو چارې باید د ښارسازۍ وزارت مخته ویسي، نو موږ صرف تماس کیو، انشاءالله چې نقشه او ډیزاین او ټول کارونه چې اماده شي، نو د خپلو قانوني پروسو نه وروسته به موږ په تطبیق شروع کوو. دا به د ګرین هوټل په ځای باندې موږ جوړو. د اسدآباد ښار منځ دی او ډېر ښکلی ځای دی، او دا به ښه یو معیاري ساختمان وي. د داسې مارکیټونو ډېرول د اسدآباد ښار د اقتصادي برخه کې څه اغېزې لري ستاسې په نظر؟ بلې، دا خو ډېر ضرورت دی، هم اقتصادي برخه، هم ټولنیزه برخه، هم د ښاریانو د غوښتنو ته په کتو باندې، نو دا یو مبرم ضرورت دی ته موږ ویلی شو. موږ د کونړه راځي خو تاسو بلد یاستئ چې ډېره محدوده ده، بیا همواره راځي چې دغلته موږ یو منظم ښار او د بیروبار نه لرې ښار، کوم چې نن موږ او تاسو سره مشتو ګریوان یو،
نو د دې ښار رامنځته کولو لپاره موږ باید سرکونه پراخه کړو، بلند منزلې جوړې کړو، دغه ازدحامونه او تجارتونه هماغلته تقریبا انسجام ومومي، او تر څنګ یې اصناف هماغلته منظم شي، مثلا د صرافۍ بخش یو خاص ځانګړی ځای ولري، د زرګرانو بخش یو ځانګړی ځای ولري، داسې نور بخشونه یو منظم ښار جوړ شي، خپله دغه ستونزو ته موږ رسیدګي کولی شو. نو په ټوله کې ویلی شم چې د اقتصادي رشد او د ښار د نظم ټولنیز پرمختګ او د ټولو لپاره دلته ډېر ضرورت دی د بلند منزلو، او دې ته موږ تکل کړی انشاءالله. مون په دې حق لپاره تدریس وایو چې واقعا د ټولو سوداګرو همیشانه غوښتنه دا وه چې مونږ باید د مرکز په ساته د کونړ د ولایت د مرکز په ساته یو مارکیټ ولرو د قیمتي کانو د تجارت دپاره. خو لله الحمد اوس دې نتیجې ته ورسېدلو، ښاروالۍ د کور ودانې مونږ ته مننه کوو، الله دې له خیر او برکت ورکړي چې دا د سوداګرو غوښتنې ته لبیک کړو او دا مشکل حل کړو او دغه رسیدګي وکړو په وخت سره او مارکیټ د سوداګرو په واک کې ورکړو، مونږ د دې نه کاملا راضي یو. نو ستونزې دا وي چې مخکې تیتو فرق تجارت و په کلیوالي سطح باندې و، کونړ کې د ماڼوګي ولسوالۍ او همدارنګ د چاپې درې د ولسوالۍ کلیوالي تجارت و، د دې سره به انشاءالله تعالی دا تجارت دغه شي د مملکت په سطح به شي، بین المللي به شي انشاءالله، دلته په اسانۍ سره د هیواد د هر ګوډ نه سوداګر رسیدګي شي کولی، دلته خرید او پروش شي کولی. نو دا یو ډېر په ځای اقدام و مونږ ستاینه کوو. ستاسې په وینا چې دغه تجاران دغه یو مارکیټ ته راټولېږي، اسداباد ښار د اقتصاد په برخه کې څومره پرمختګ کولی شي؟ دلته به ډیرو خلکو ته روزګار پیدا شي، دلته به د خلکو هغه سوکالي به ورته پیدا شي انشاءالله. د دې په وجه باندې به ډېر سوداګرو ته دومره د سوداګرو غټې ستونزې دا وي چې چپې درې ته ځي په درې ساعته پکې د یو مخې مزل کوو، درې ساعته د بل مخې مزل کوو، همدا ستونزې به د دې سره ډېر راکمې شي او خلکو په اسانه هلته رسیدګي وکړي، ولس ته هوټل والا ته به هم کار پیدا شي، د رکشې والا ته به هم کار پیدا شي، عامو خلکو ته به پکې د سوداګر ته د کونړ د مرکز کوم خلک چې هغوی ته به په دې کې د کار زمینه برابره شي، ځکه هلته د ولسوالو ته رسیدګي د هر چا سخته وه، دلته په اسانۍ رسیدګي کېږي. کونل ټی وی درنو لیدونکو، دا و زمنګ د نن ورځې خبرونه چې مای زهار ارمان در تولان دکله تر بلې هغې چې ستاسې به درانه چوپړ کې زیریږو د یو سوکال او آباد افغانستان په هیله او د داسې آبادینو په هیله. خدای پامان.